بسم الله الرحمن الرحیم زم ابرا روجان د یو نوی پروگرام سره نن په شموزو کې د کیو د نیموګرامي اثر قدیمه بر د خیو داغه خو شاته چې سمنه خو خپلوارې د ابره تم خیو زمو سره وځي خبر ہم کوشان دور چی دینو داغی اثار قدیمہ دا او تقریبا 300 کال مخکی چی دی اغا د دې تاریخ یادیږي تاسو هم نور هم د دې دینو په د دې چې کم تاریخدان چی اغا د دې چې بادشاہ وو هغه با د دې نه سو دا داغی تختو په دې په لوم باندې هم په وخت تو کی دا اثار قدیمہ سره چی دی اغا شوق لري نو هغه بدای خاص تاریخ واغو ته دې نو په ذهن کې راځي نو د دې پوهان چې کوم تاریخ دان دی هغه وي چې دې سیړی نو بچ دې دغه شو نو دلته به یو تخت لګیدل او د دې دغه بادشاه چې دې په دې تخت پکې نه کو او هغه ته به مکمل علاقه چې دې تاسو ته بخښي دا به د دې نه ښکاری دا د وخت سره سره چې دې د دې زین چې دې هغه وران شوې دي خو بیا هم دا غیر کم سار چې دې غشته نو موږ تاسو ښه یو ځای په دې او د دې مقامی خلکو سره به خبرې اترې کوو د دې په تاریخ چې سم نه دی هغه به تاسو ته چې دی نو هغه هم وای او ځای به موږ ته مخه کم ځکه چې اثار قدیمه ده موږ کم ځای سم نه اثار قدیمه چې موږ ګرځېدلې دو نو هغه کې به تاسو نه چې ټوټل چې دی د کوشان دور چې سم نه دی نو ډیزاین دا هغه چې دی هم دارې مختلف ځایونه چې دی هغه کم چې مخامخ تاسو لیدل د ډیو د رڼا د پاره چې کم ځای نه او نور ځای نه کوم هغه شان جوړ شوی او دلته هم داسې جوړ شوی چې هغه مخ ته برابر ولاړ دی هغه هم چې دی نو د تاریخ قدیمه په تاریخ باندې لګ نظر ساتي هغه مخ ته سو وای دی قلعه د دې چې دی ګمبتونه چې دی په باره کې اصل ته چالو کې روزون دی دې تاسو په تل د دې هغه مین سټوپ دی یو داګه د سیټینګ یې ریکنځه کې هغه تاسو ته نو سره دا دې سم دی او دا تاسو یو دا دی او د دې سره 54 دی انا کې موږ د درې دونو نه ډېټا واغسته خو په یو ځای کې هغه 44 په ځای کې 54 نو 54 دی نه هغه کریکشن ټیک دی چې 54 چې کم منشن شي دی او هغه صحیح دی او 46 چې کم چا مته کوټ کړی نه هغه شی غلط دی ولې چې دا موږ شمارم ګر په نه باندې نو دا مته چې 54 چې دی وړه ټرمز کړی دی وړي وړي سره هغه سټوپاز راشي دی د دې سره په پلان باندې مده هغه لایټینګ ایریا هم هغه ده دا د کوشن هغه دور د کم چې په نجران کې په مختلف ځایونو کې دا ټول هغه یو ډیزاین دی هغه یو سټرکچر دی او مده کې تاسو ګورئ دا وخت هغه سټرکچر چې هغه به لګی دا چونې نه رغېدو هغه چونې چې د نه چونم د ګډې را بده دیوالو نشته مده لږ ډېر ریپیرینګ شوی دی خو هغه مډیر په دې کې اثر ښکاري بل د دې ته خیال کې روزان خان زموږ د سوات سپیشلی سپیکو ګورې زموږ د خلکو زړې کوټې یا باریان کې تو ګورې هغه چې کوم د لرګي نه رښې وډن سټرکچر دی هغه هم تخیال کې هغه هم دغه شان کې په دې سټایل کې رښې دي نو زموږ د سوات تاریخ چې دی نو هغه د دې تیر شوي هسپیسر دی نو هغه لري دی نیموګرام یو دی اثر قدیمی تاریخ را ته وایي چې څنګه په پاره دا خو کوم چې 2000 سال دو او مې چې کله 2000 یې چې کوم دغه تیری او کوشانو ما کوي او قبیله راوي او ځای کم چې مته هغه نه ګران کې کوشانو په دې څنګه دې چې دلته راځي په دې کې خو دې رانتیا خبره ده چې تو هغه کریستو د پیشن او هغه د زونو راځي کې دي او خو دې خبره دلته دا درو چې تاسو اسی نو د فائدې نه ته دغه اثر نشته نو زه حیران دم چې لکه ټیک کده نه ګران شو او ته ایجوکیشن مرکز او تعلیمي مرکز او یا بریکو شو باندې را شټولې اسکی دا غدا نو الله په دغه وسه اسارو کوم دې ریجن د چمو راغلي دلته دغه کوم څه اسار نه کوي
نو زوس پدی بدی مانی با کوشش کو چر من دے لوکل کمیونٹی نے لگ معلومات ولی کہ ہا بتا لوگو سا اثر شتا یا جنی یا دس سفر کے کار بو چا ودی دل دپن لائف اور سروائیول کو تو چون کہ کوشانیان ددی نہ مطلب دا شو روزن سن چتا کوشانیان چون کہ نہ دے جنگو گند کے خلا کو ہاگے وجہ دا دے چاگا سٹڈی دے کہ تو دے سٹڈی دے بیا سا ابو دس سپارکس نیو دی چاگا دے دشمن دا پارے چتے کنا اگا ایکسسیبل نہیں دی مطلب ہمیشہ اگر ٹاپ کو ورا کڑے دے مننه د احمد صاحب د اوبو په دغه باندې دا خبره وکړه نو سننه چې مو اثر ته دیمه لیدلې دي نو هغه واقعي په ټاپ باندې دي خو د اوبو یو سیستم به د هغو چې لاندې د کم ځمکه چې وه دا ټوله وخوره اوبه به پکې وې نو دوی به یو قسم کوزې چې دی هغه جوړې کړې وې او هغه به سټپ بای سټپ یې ښودې وې نو دې بر علاقو ته به چې دی د اوبو سیستم یو پایپ لاین به و هغه به یې چې دی کوو نور ځینې به درته هم ښیو زموږ سره اوسو سر ولاړ دی هغه د دیزی چوکیداری کوي د هغه نه به پوښتنه کوو د دیزی په دلته کم خلک راځي سیلانیان راځي د بهر خلک راځي که نه راځي او څه مشکلات لري دلته د راتلو د لارې څه مشکلات شته که نشته او دا کچری لار جوړ شي تاسو وایي چې د لوکل خلک به هم ډیر راځي او د ملکی سطح باندې هم راځي او د بار خلک به هم ډیر راځي خو د لارې مسله ډیره ده دی بالکل قدرمند مونږ په خپله باندې رالو دیز د چې دی زموږ ګاډی هم ډیر لاندې چې دی مونږ ودرولی دی که چېرته دلته لاره جوړه شي نو ډیر ښکلی ځای دی د دې ملکي سره سره چې د ملک خلک دلته راځي نو بار ملک خلک به هم راځي د دې لوکل به هم راځي یو ښکلی سیل یو ځای به جوړ شي نو صرف مسله چې دی د لارې ده دا به هم الله پاک حل کړي ډیر ښکلی ځای دی ګورو نور ځینې هم ګورو مشکلات والا اجازت.